بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم تاسو دوست تاسو مرګری جمال لیسا پیس تاسو سره نن نه دی ویډیو مقصد دې کوم چې زمنګ د میشن بل ویډیو دا چې موږ بخپل کمیونټی ته بزنس ایدیاز ورکو. هغه کسان چې کم سعودي ته تللی چې په سعودي کې موږ کم بزنس کولای شو. نن نه ویډیو دا چې سعودي په خار په دواسر کې هغه خپل ټیټر څنګه اخیستې شي او دا غي سب روزګار دې څه تفصیلی دې موږ سناسته ګلاب حاجی ګلاب خان حاجی ګلاب خان به تاسو ته داغی تفصیل درکړي. السلام علیکم ګلاب خان. دا سعودي چې کومې ویزی دي کنه جی خلک چې کومې تیاری ویزی اخلي نو اندازه تر نن سبا د ویزو ریټ څه دی یاره؟ یاره ریټ خو مختلف ریټونه دي. بعضی کسانو ته د کفیل د طرفه خار ځانې ملو شي 2000 ریال د هغې خپل پی سي او دوی بیا په 2000-3000 ریال باندې ورکوي کنه. هم دغه 2000 ریال هم هیڅ خبر نه لري خو کفیلې سیټي او اقامه والا په ټیم باندې ورکوي. لکه دا 2000-3000 روپو پورې پکې بي ځان لبیا خپل دغه کمیشن ممیشن بوي کنه. سعودي عرب کې لکه ډېر روزګارونه دي لکه خپل دکان کلا وهل شو لکه بقاله ورته وي یا خپل ورکشاپ کلا وهل شو وغیره وغیره. تاسو د ټیټر په روزګار کې پاتې شوي د ټوټر سیال تاخلي په سعودي عرب کې دوا اثر کې نو ټیټر خواغوی ما اوریدلی چې بګاډو کې نه حسابوي مشینری کې حسابوي په دوا اثر کې د ټیټر کاغذونه یې یو کنه نه د ټیټر خو کاغذونه نشته دي. په دا وادي دوا اثر چې دي نو دا ډیر کولاو ایریا ده او ټول د زمیداری کارونه دي. نو هغوی موږ ته باقاعده وایي چې لکه اوس کم جرنیلي روډونه دي غټ په دی باندې د شپې د دې تک چې دی نو دا ممنوع دي او باقي ټول د مزرو روډونه دي. مزرو کې هغوی بیا هیڅم نه وي بل دغه ځای کاروبار چې دی ټوله زمینداري ده او د ټریکټر نه بغیر د هغوی یو کار هم په خپله باندې هغوی سم نشي کولی. طریقه دا ده چې پیشه چې کوم دی پیشه دی وته سیټ الحمدلله کمې پیشې دي کوم چې هغه سایق زرعي محنت چورته وي پیشه پروفیشن هغه سائق زرعی والی یعنی زراعت والا ډریور نو هغه ته هیڅ مسله نه هغه قانون ته جوړ دی کنه. ګلاب خان چې دا راته وایي چې لکه زوري سي رانیر شه د ټیټر خپل تر ډرایوینګ لایسنس نه وي کنه دي نه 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 او یو خبره ده چې به تر دا ده چې ستا وته پیشه نه ده خجی پیشه چې د کفیل د برابرۍ کنه د بیا راغې د دغه سړي سکان نو ګلاب خان موږ ته دا وایا څنګه چې تاسو ول چې دا غوي مین روزګار چې کم دی ځمیداری ده ال ټیټر اندازتن په 100 روپۍ باندې کیږي سړی خپل ال ټیټر اخلي په دواسر کې. یاره د ټریکټر خو دې کې قسمونه دي کنه دا تقریبا 100 قسمه ټریکټر دی هلته او بیا دا غي سره مختلف مشينری دي لکه دا سپری ولا خپل مشين دي د کټای ولا خپل مشين دي د بندل ولا خپل مشين دي. نو د ټریکټر دا 100 قسمه ټریکټر دي او دا هر یو ټریکټر چې دي نو خپل خپل قیمت دي خو اندازا تن 100 ټریکټر چې وته مونږ ویو الته وته 100 وي 100 حراته نو دا تقریبا نن سبا خو ټریکټر په 60-70000 باندې A1 دا به صرف ټریکټر دي دا به تش ټریکټر دا به دا ټریکټر سره به نور څه نه نه هغه سره بیا دا غي خپل اوزار دي لکه دا بندل چې کوم ماشين تلې دي طلبانه وي بندل چې تړي هغه طلبانه وي طلبانه بندازه تن په سو وشل لبانه چې دا نن سبا خو ډټونه ډیر خدای دي چې خلک د دې نظام د وجه نه یریږي او د دې حالاتونه حکومت د دې حالاتونه یریږي نو خلبانه چې دا نو مړه دغه 18-20000 ریالو پوري خخکل لبانه ملاوي لبانه نه علاوه دې څه کم مشنګري دې سره نتاره وته وي په کومه باندې چې دا خاور نه ده یوریا شولا ډی پی شولا دا به شیندی په دې پټو کې کنه
سلور سوا پینزه سوا کیسه چی دی کیس سال تا بوره ایتا ہوئی کنا خجی نو دا آغی بانی تقریباً پدری سلور و گینٹرو که دا غن پتی دا شیندی کنا دیتا نتارا ہوئی دیتا نتارا ہوئی نتارا با پسو کی نتارا چی دا نو نوی چی دا زیرو میٹر دا نن سوا تقریباً پا پندر آزار ریال بانی دا پندر آزار بانی آو زیرو میٹر او د دین علاوه بل مشنگری په بل مشنگری چې دا د دې فصل باندې دا شوتل یلته دی او روده شوتوي امریکاني دا شوتل هم امریکاني دی برسیم وته وي ها جی شوتل ته برسیم او شوتل ته برسیم وي او دا روده سه سیز دا روده د دې دربو په شکل باندې یو سیز دی سلور کال تقریبا دام په دې په دغه ځای په زمګه باندې ولاړ دی کړه ډډمو په شان ډډمو په شکل باندې او پیداوار هم غدي او خرچه په کم کیږي او برسیم چې دی امریکاني شوتل چې کم دی کنه ها جی نو پدی بانے خرچم ڈیر کی گی او لکڑ ڈیر پائیدار سیز دے گا نا ددی دا کم تا مشین چی یاد کر دی دا کٹنگ دے پاری ددی اگے تو وی خسادا خسادا او اگا ددی برسیمو ددی رودا سودا کم جی درب ہوندی دی گا نا خاجی ددی دا کٹے مشین تے جی نو نغا وی دا خساده و تاوی خساده با پسو کی گی اندازه یرا خساده خو نوی چی وا نو سپا تین لاک او اسی ازار ریال بانی وا تین لاک اسی ازار سپا سر زیرو میٹر حالین والا گا نا گلاب خان ادارا تو آیا چی پرس که سڑے زان خپل کاروبار شروع کوي ور کم ساتي نه شروع کوي غس دومره پیسې نشته چې حسادم دیوالی لبانم دیوالی نو هغه چې ټریکټر سره کم یو مشنګری والی نو هغه چې کم دی هغه کار پی رواني یرا ټریکټر سره چې سیډ باندې لبانه والی کنه دا برسیم چې کم تړي دا بندل دی جوړیږي کنه ها جی او دا غي سره سره نتارا ها نتارا و سره والی نو لبانا او نتارا یعنی شل زره او پینزل لزره 35000 ریال شو 35000 او 60000 یو سیز بندې چې دا غي بیا لکه دا لبانا شو او مرشا ها کم چې دا او کم چې دا دوای د لپاره استعمالي کی الته بده دغه باندې چې کم مرز مرز راځي دا چینجی منجی و ملخان ملخان پی رازی گنا خجی دقی دا پارا کم مشنگری چی داغی تا مرش شوی دا و بو تینکی خجی 3600 لیتر روبا پاگی که رازی اگا درانی کار جان اگا نوی چی دا زیرو میٹر نو پا 35000 بانی نن سبا 32000 35000 پوری زیرو یعنی میٹر یعنی لکه دی مطلب دا شو خواه اون زران سیکن هند نو پکی ملاوی سیکن هند پکی خخ خستا پا 15-18-20000 پوری خخ کلی تقریبا دا ماڈل 17-18 پورے ملاوی لکه دی مطلب دار سیفٹی ایٹر علی نو 60000 ور سره لبانا علی نو چې خل لبانا علی 20000 بالکل نو 80000 شو جی ور سره چې کم دی رابل مشین علی نتارا نتارا 15000 نو 80 و 15 95000 جی او چې ور سره دا بل مشینو مالی تم بل کم یو مشینو مرشا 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 تقریبا 15000 15 نه 18 18000 نو تقریبا د یو لاک نه لک شند پاسه کیږي خو پرس ک صرف لبانه والی نو دوی سیستم پی چلی نو لبانه سیستم دا چې ال ته بیا د سی پروگرام کې چې دار سړي خپل گا کی کنه ها جی او نو چې گاګ د سړي نو لبانه دې رخصته مزوري ده او خو خپل کار دی کنه یو ډیر اخمه خبره چې کما تاسو سره شریکول ضروری دي ګلاب خان دار ته وجا ټیټر خو موږ د کیش خبره وکړه آیا دا او هغه ته په قسطونو باندې ملاوی دی چې هغه زه پوره پیسې نه او سور کی او به قسطونه ډکې او بالکل ملاوی کی د سیم مرګری په کښتا چې دا غو سره ټریکټر دی او هغه مثال لا ټریکټر وز د 50000 ریال دی کنه نو که تاسو سره به کې نقد وي مثال 10000 15000 به به ورکی کده سره به خې نه وي نو مړه تقریبا د 10000 نه والا تر د 15000 پورې پدې کې لکه سی وی ریټ دی کنه نو بیا دا غي د سي طریقې چې د میاشتې 1500 میاش ور کوي سو کولا 1800 د 2000 نه سیوا نه 2000 روپیا میاش ولا ور کوي خزي نه نو چې ټیټر وس پرس کا د 50000 روپو دی کنه او دای په قرض اخلي نو دا بده ته په 60-65 باندې 65 باندې ورته ویل په 65 باندې ودا پیسې په ست طریقه ور کوي ل شل زره به مخ کې ور کوي اه شابه کله شل زره به کې ور کړلې او دا د په مسانه او چې نو د سارو نو بس بیا د غیر میاشتو سیستم یې کنه لکه 3000 روپیا میاشت مکمل اکثر سب کې نه ورکه نه چې 3000 روپیا میاشت ورکه شپه میاشت دا خو تل زرا شو هغه پیسې دي 65000 روپیا کنه جی نو دا به څنګه برابرېږي لکه چې شپه میاشت برابر شوه به ټولي باقي ورکه نو خیر دی خو کارم کوي کنه جی او ټریکټر خو خپل مزدوریم کوي جی او د باندې په بده خلک زور برازي خو دې شپه میاشت مړه د الله رحم دې ځانو باسي لکه شپه میاشت کې هغه ته
اگوی ته بیٹ کاولې شپږ میشته ټیم بی اندازا تن 3000 نه کمې باغ تر میش خامخا ډکې دا هیته سي طریقه دا جمال سي چې وړي نه دی وړي ها جی په وړي کې د واسر چې دین موسم دا ته سيزن وي د وړي هغه د ار یو سیس پسلی او د وړي نه دی تقریبا د مارچ نه والا د مارچ نه تر د دسمبر پورې دسمبر نه نخمه کومه یو ده ستمبر دی کنه او ستمبر او ستمبر پورې ډیره خسته مزدوري ماشاالله مارچ ته ستمبر پورې دا د وړي سیزن دی دی وکه ګوره دی کې دا پوینټ بګی بل امر وته ها دا کدی وکه تا تاسو ګاډی یاد کنه 5000 پورې دا تا ته په دی وړي په سیزن کې بدی ملاویږي کته فرس ک جیمی کې اخلي نو جیمی کې وتا ته د چایل د ګاډی قیمت به 40000 یالي دکه جمی کې به سیزن نه 60000 ټیټر به تاسو ته 40000 ملاويږي که اوړی کې لې نو 60000 به په کیش ملاويږي کنه په قسطونو یلې نو قسطونه 60000 هغه میشتوم ری د دې مارچ نو ورځ ستمبر پورې سیزن چې دا الحمدلله دا خپل ټول ځان خلاصول شي سړی په منداري سره کار کوي راځه بس بالکل دغه طریقه ده ګلاب خان سی بیاو کاست غیر ادا وکړه چې زه په سعودي کې نوکری نه کوم خپل روزګار کوم ته پیسې برابر په لګوا سي کېده ځان نه ټیټر او مشنری ور سوا غي سره خپل واس مطابق سي یو ولي دوه ولي درې ولي الته چې کم دی نو د دې چې لول د دې خاص ټریننګ دی ک ار یو کس چې لول شي کنه نوې کس به سوخت د پاره ټریننګ یاره نوې کس به کم سره کم تقریبا زما په خیال باندې به درې سلور میاشتې ام چې د ذهن کولوي دا مشینری الته کې د دې ډریوینګ ډیر آسان دی او لګ ذهن ته هیڅ ذهن نه یعنی درې سلور سم دې سلور مشتبا دا ټریننګ دا به ټریننګ دا چې ټریننګ کوي نو دا به ډریور له پیسې ورکې چې تاسو ټریننګ کوي دا ډریور بدل له پیسې ورکې نه نه ټریننګ کې خو زمون خدا وصول دی لکه ډیر زما خپل باندې تقریبا شپږ و شاګردان دي کنه ها جی او نمې ته یو روپۍ غستې ده الټا به ولا ما د چیو پانی د پاره پیسې خرچه مرچه باندې ولا ورکړه خلک چې شاګرد لکه شاګردی کې نو الټا به تاله پیسې هم درکې ورسره ها واو سنا سنا لکه جیب خرچه مرچه کارت مارټ شو ټوټه موټه خرچه شو کنه په قالای تلال شي سیخ مخزن لرالي دغه مولا ورکې او چل خدا غزه په دې اسان دي چلته نو ونشته چې ونی ته بغاړي وي کمرشته چې وا ور دی دي تور خو روډ ګوره روډ دوم نه خطرناک دی چې دا غزه کم تر د ګاډي سپیډ چې دینو په 200 سپیډ کې را رواني هغه حالت اکثر کیمرې نه لګیدلې کیمرې نه لګیدلې او هغه به تاله چې کله د لیټ درک ته ته خوشی په دې دغه کې غټه شیشه لګیدلې کنه په ټریکټر کې مخه ته په ټاپ کې ته ته په ګاډي ښکاری چې کله د لیټ درک نو د میسه د دې مطلب دا شو چې دا د ودری دو نه دی ګاډي دانګه و د سړک نه کار ستاله راځي او نو سپیډ ډیر زیات دی البته د ګاډي په روډ باندې باندې احتیاط کې لکه هغه ځکه کې روډ ته خېجه چې کوم ځکه ته یو خپل خو خیالو کې چې راوځو غاړي نشته نو دا غځي سعودیان چې دی د دوی دښمنی نشته خو د دوی خپل غاړي چې دی د دښمن دی څه وجنه د سپیډ دی ګلاب خان جی ګلاب خان جی د دې طریقه خدا و چې لکه سړی ځان څه پیسې وړي څنګه من خبره کوم مشینری واخیستله او هغه درې سلور میشتو کې طریقه هم زده کړل سړی تکړه شو او خپل مشینری چې لینو کسٹمر به د تسنګ ملاوي نو کسٹمر خو دی ډایرک نشي پیدا کولی دا د چا سره چې دی کار کوي او کوشش بده د دای چې دی کار ډیر په طریقه باندې کې چې هغه هم خوښ کړي چاله چې دی زی کنه چې هغه کسان هم خوښ کړي نو هغه له خود به خود به خپل نمبر هم ورکړي هغه بیا د پټي چې کمی دوی تجارت کوي کنه نو دوی زه په ځای باندې پټیالي او د یو کس بازي وخت باندې درې سلور کار هم راشي درې سلور کار ته خو یو کس نشي رسیدلی کنه بیا به تا ته وجهره مرګري د یو روغ کس را لوغوره دا کم از کم درې ټیټر خو لازمی په پټی کې لګي ها جی ها په پټی کې چې کله دا په یو کار کې درې یو کار کې درې ټیټر لګي دا کار څومره وخت اندازه تا یاره دا تقریبا د یاره دا تقریبا د سلورو غنټو نه واخله تر د شپږو غنټو پورې خاجی دا ډیوټي دې کنه خاجی لکه مطلب دا چې دا کوم وخت کې دا ټریننګ فصل تیار شي او د بلینګ سازيږي پرو پرو باندې را ورو ورو باندې با او دې چاله چې خکارو کینو نمبر ور کینو نمبر نمبر هغه به په خپل خو خي هغه به کسٹمر ته مو جلګه ته مهرباني وکړه دا سړی دې بیا راولې غیر دا وړي تکړه وړي خواري کښته کنه خاجی او نو خواري مولو کی او بل دا چې مین سیس په دغه ځای کې سعودي عرب کې لار معلومه ول دي لکه چې ټول په ټلیفون باندې رابطه ده تبه یو روډ رواني او تا
تاته په ټلیفون شي چې ملګری ته پلان کې روټ تر ازه پدې کې بعد ګوګل لوکیشن سکار ورنه کې د غلطه یار بالکل به کې خمړه الته خو الحمدلله زموږ په کې داري تقریبا یو لس کالو شو خو موږ ته خبره پټي په پټي معلوم نه کنا او کم مرګری چې نه وی او غوی ته نه مړ غوی ته به کوشش دا کې کوم وخت دي شاګردي کې کنا نو دې چې په کم روټ تر روانه نو ته باغ ته وی چې دا مرګری ذهن کولاو کا استاد اوس نه امتحان شروع خو جی دا روټ چې دی د استاد لپاره یو سبق دی زه به بل ورځ په کمره کې ناستې ما ته به زرینګو کوم چې مرګریا په بلانکی روډ باندې ځه خو جی نو په بلانکی روډ باندې مطلب دا چې ته خپل ذهن خو کولاو ساتي چې کم پټي ته تازه لګم مثال چاته ته به یادي چې له کوم بلانکی روډ باندې هو پدې ما کار کړی دی او نو لکه ضروري خبره دا ده چې دی خپل ذهن خو کولاو ساتي چې په کم روډ ځي چې دا غي نوم ته مکمل یادي او د کم پټي د دی لاړ شي دا غزه سربیا نور پټی نه غره خجی او نو دا غټ روټونه دی یار او پدې باندې ډیر په سوونو پټی دی دا وری زه بدلته یو مشوره ورسې اٹ کوم ګلاب خان ایز چې کوم مرګری نه وی یو کوم پیګی ګوګل ګوګل میپ باندې چې کوم پټی ته لاړ شي نو دا غسړی په نوم باندې غا او هغه ګوګل لا لوکیشن سیو کوي نو زم ډیر آسان دی خو ډیر ډیر به تر وای او یو کار دی کنه په لوکیشن او په دغه شی باندې وګورل سړی نه پی او جدا غبلک شان ځان پی او دغه باندې وزان پی ول ول ځکه جدا زمیدار ټایپ کسان دی کنه ګلاب خان جدا راته وای چې لکه سړی مشنګریم واهستا چالنج دا کو او لګ لګ کسٹمر امساش جی دا راته وای چې سیس کی پیدا ډیر د کله لګا یار الحمدلله الحمدلله زه خو ما خپل ما غستیو زما یو ټیم کې د سیالات جوړ شو چې سعودي کې حالات چې دین یو یره میاش پاس تدوی خپل نظامي غنه دا غو وجه دا لوی مسله ده دا خبره نوٹ کې چې کله نظام بدليږي او را بدليږي دا لوی مسله کوي او دا کله پښتانه وي کنه وي د 460 سوله ها جی او نو بیا د کډیر خلک بم دی یری او کسړي سوجو کې نو په دغه زمنګ صرف په دی وادي د واسر کې با 1500 ټیکټري نو مړانو چې 1500 کسانو نګاړي پاتې کیږي نو ستاره دی په بازار کې پاتې دغه ته بلکسان ټینګي او نور جمال صاحب خاجي نور د زویم ګورا ما سره خپل الحمدلله او الله د سی بیا جوړ شو چې کفیل آرډر کو چیرې تاسو سره کم گاڑی ماړي دي دا حالات خراب دی واسه نه چې بیا نه په دې ملک کې پاتې شي نو اوس کار سکی خدا خرڅ کې نو ما دا هغه وجنه خرڅ کز دادی اوس پر دې گاڑی چلوم الحمدلله زما له پکې الله په خپل خولي مزدوري را کوي ټینشن نه ته پکې نشي چې زوړ قاسم کنه خو اندازتن په دې جيمي په دې ووري کې چې موږ سره صرف دا یو ماشينري چې لبانه وته وي په دغه معنی موږ مالک له 2000 ریال چې د میاشتې صفه د مصاريفونه د کم چې د خرچه مرته راځي د مصاريف وي کنه دې نه فا کې دا دغه ته پاتې کیږي که ماشا الله د میاشتې ورته 2000 صرف ولدا چې صرف جمال بھائی صرف لبانه ہی دته سره ها جی صرف لبانه لکه ساده نتارا نه نه دا هډیر دا وسه دی نه یاو جی او دا هډیر دی چې صرف لبانه خستی او صرف ټیټری دا صرف د لبانی حساب کتاب دی لس 2000 روپے تاله مزدوری در کوي او تب ګډری ورم ساتلی شي ټول خرچي مستلی شي عائشہ بس گاڑی مو خساتی ته کوم مطلب دا چې سړی 6000 روپے ټیټر بندې کی او لبانه 6000 بندې کی 75 80000 عائشہ بس نو دا پیسې هغه خپل یو سیزن کې واپس را ګټلی شي بالکل چې یو سیزن نو خو د خپل انویسمنت واپس ګټلی شي که غواړي نور انویسمنت دیو کی بل ګاډي دیوالی کنه غواړي نو نتارا دیوالی ورسره نور مشهري دیوالی او زار دیوالی کنه غواړي د تخپل پیسې واپس ملاوي دي بل بل دي کی خبردار چې اوس کس یو وزری دی مطلب دار چې یو کس زشو مثال او ما ځان له ټیکټر ولا باندې واغسته ما سیزن وو زره سیزن نه رااله مثال او زه چې اوس راځم نو کو زوې مچ درته دا ټیکټر او دا لبانه چې دی دا تخپل کمرې مخه ته خبره تمبو په راخور کم او خو مزیدار پند پوند بیٹھے ټو تړم کدغه کې دغه سم سیدا کوستا یو ملګری دی اعتمادي دی اعتمادي دا چې ستا په یقین دی هغه ته بده وې چې ملګری غاړې دل در کوم په اجار باندې مينات په د خلک کې تا لاول پرې دین نه دی لکه په خپل هم چلولې شو په بل پر رنت مور کوي عائشہ بس باندې اجار رنت ته وې قریب باندې او په کرای باندې کنه نو کته اوس د سي اعتمادي ملګری دی چې هغه ته وې چې لکه مال 500 میاش کې کیمرا کوه هیڅ خبره نه ده او چې ګوره په غاړې کې د موبلینو د ټریکټر د موبلینو خیال ساتي او دې لبانه باندې مال خیال ساتي د دې وجه نه چیرې د سار لراشه مو غوډه تا د بیجنګلو نيستلی کنه دا مطلب دا که ته پاکستان ته په چټه امراضي
نو تا هغه په اجار یعنی په رینټ په کری باندې ورکولی شي، تاله بیا هم مزدوري کوي بالکل، که غواړې ودرولی هم شي، که غواړې په کریم ورکولی شي، کم شي جماله که نه. ښه جی، د 4000 نواله ته 3500 ریاله پورې د تا نه په اجار باندې، لکه په رینټ باندې د میاشتې ته به په کور کې، تا پسې به دا پیسې راځي اندازه تن 4000 روپۍ د میاشتې به کور کې ناستې او تاله به رینټ ګټې راځي به. بل ګلاب جی صاحب، ګلاب صاحب دا راته ووایه چې سړی ځان له ټیټر او مشینری وایست او دا چلی، نو دا د وخت سره خرابیږي، د دې دا چې کوم دی نو تاسو ورته مصارف وایي مینټیننس که نه، د دې خرچه ډیر راځي لږه راځي، او دا مشینری ډیر وخت کې چې کوم دی زړیږي، کلته لږ وخت کې زړیږي. مړه دا په ډریور پورې کار دی چې ډریور ډریوري که نه، او هغه په خیال ساتي، نو و زمونږ دلته کې پاکستانی مکینکان دي او دکانداران هم پکې دي، همددي پاکستان نه سامان هلته سپلای کوي او خرڅوي هلته، نو د هغې کاردارې چې هغه لږه ورنټي د هغې لږه کم وي او ریټ یې کم دی هغه حساب باندې، کې نور هلته د تورکو پټاپ سامان دی، د تورکو بیا سامان چې دی نو هغه د پاکستان د ریټ نه لږ تیز وي خو لکه ښه سیز وي که نه، نو خپل ځان یې خو موږ په خپله باندې هغه سیز لکه بیرنګ میرنګ شه که نه، دا اوس موږ پاکستانی لګو، موږ زده دونه دغه نه کوي، اوس چې مین سیز دی او لکه تا ته ښه پته لګي دا سیز یو کال کار کوي او یو سیز چې دی نو 5 کاله کار کوي، دغې ته بیا هم ګورو، نو ریټ کې که د دغې بیا خبره زره تصور یا الفرق وي، نو بیا موږ پکې د ترک والا دا دغه په دې وجه لګو چې یاره سار لمپا ځابوي، نه دا خو روډ دی تا سره به د ګاک والا کار وي که نه، چې موږ اندازه واچو که نه، لکه جنرل د دې باندې خرچه لکه اوس سړی ټیټر اخیستی او لبانې اخیستی که نه، نو دا د میاشتې په دې باندې مصارف ډېر راځي که لږ کار چې کله کار ډېری که نه، چې کله کار ډېری او کار د تډیرو او تا کار کوو نو لازمی مشینری ده که نه، خامخا دې کې فرق مرغ راځي، مړه تقریبا چې روغ لبانۍ او ټیټر خو ماشاءالله مصارف بالکل نه کوي یار، ټیټر یې مهمانې ټیکټر پالوانې ټیټر یې زړیږي زر که لږ لکه سړی دوه درې کاله استعمال کې زړیږي، نه دوه درې کاله خبره نه ده، او لبانه چې دوه درې کاله لبانه لبانه چې ده نو مصریان د اوس دا زه چې دویم که نه، لبانه مصری سړی چې یو کالو چلی که نه زیرو میټر وي، نو بیا به په مکینکان هم سړی شي چې په کم یو جوړه کړم داسې لوبه او سره او چې تکړه ډریوري چې تکړه ډریوري نو هغه مړه هغه شی به په کې خرابیږي چې هغه بالکل مړه هیڅ مصارف د هغه نه وي، خو لکه چې روغه لبانۍ او کار ورته ډېر وي لکه کار کې خو لازم هیڅ هیڅ خرابیږي که نه، نو مړه ټوټل په 1200-1500 اخیری چې د ده زیات مصارف وي او چې کار ورته ډبل وي ډېر کار وي ورته، نو 1500 نه زیات مصارف نه راځي. دا حاجی ګلاب خان دا زمونږ ډېر خوږ آشنا دی او دا یو ریلایبل بنده دی، لکه کم یو کس چې دسه مشوره کول غواړي د الله د رضا دپاره ده ته به اگزیکټ 100% مشوره ورکړي انشاءالله. ګلاب خان دوی سره خپل د پاکستان نمبر هم ووایه او د سعودي نمبر هم ورته ووایه. زما خو د دې نمبر چې دی نو ټرینر نمبر مې دی 0341-68-58-700، دا زما د دې نمبر دی د ټرینر، او د سعودي عرب چې دی نو زما نمبر دی 100 ته وي هلته که نه 055-26-57-112، دا زما زوړ نمبر دی. ګلاب خان چې کوم کسان لکه د روزګار دغه کې تاسو پاکستان کې هلته را هلته تاسو سعودي عرب کې تاسو رابطه وکړه، تا ته به زموږ ریکویسټ چې هغوی له زړه مشوره ورکړه، هغوی ته چې کوم ملارې سي لار ښودنه وکړه یاره، چې ماته یې صرف ستاسو نوم واغس که خیری که نه، نو انشاءالله تعالی چې بیا به د هغه نه صرف تپوس کړي چې یاره دې سړي سره ډوک پو کول او که نه د زړه نه مطمئن کړي، انشاءالله زه به له داسې مشوره ورکوم چې دې به ماته ټول عمر دعا کړي که خیری. ګلاب خان ستاسو د وخت ډېره ډېره مننه، او تاسو ډېره مننه چې زما ګناهګار ځای ته دې چکر را ولګاو او زمونږ سره دې دا لږې شان خبرې شریکې کړې، نو ستا ډېره ډېره مننه یار. ملګرو دا ویډیو ګورئ او کم ملګري چې د کاروبار شوقي په دوا سر سعودي کې هغوی سه شریک کوي یا په حایل کې تقریبا دا غزه روزګار نه یو شان دي، دا هغوی سه شریک کوي، دا هغوی سه شیر کوي. ویډیو کتل ډېره ډېره مننه، الله حافظ.